السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گرانو پختانو د نیو ویڈیو سره یو ځل بیا تاسو په درون خدمت کې حاضر نن مې هیسټری اف پښتو فلم کې دلې د یو داسې فلم اناؤنسمنٹ کړی چې ډیر زیات یو او ښه نوم بهترین نوم ور سره دغه فلم هم کلاسیکل فلم ډیرو کتونکو به دا فلم په سینما باندې کتلې نوم هم بهترین دی دا دغه فلم سټوري هم خوا او ور سره یو معیاری فلم دغه جوړ شوی مینا زندہ آباد چر جہانگیر خان اور سرد شاہد خان دنعمت سرد یو ښه ټکراو په دغه کې شو چې ډیر زیات کتونکو به دا په سینما هم کتلی اوس هم پکچر اوس سینما کې کله کله ولګي اوس هم خلکو کتلی د دغه په اول در سره تاریخ او د کاسټ په اول بد بدرې خبرې کوي ویډیو راستره نه پوری وګورئ چینل چانه سبسکرایب کړي چینل سبسکرائب کړئ او د گھنٹې نشان ور سره ووایئ چې داسې نوې ویډیو تاسو ته وخت په وخت ملاویږي خر ازو مزید خپل ټاپک مخ وړاندې بوزو د هرې ویډیو زمونږ یو خپل مقصد دی چې یاره زاړه فلمونه مونږ راواخلو خپلو کتونکو ته مخې ته کېږدو چې یاره په دې نومونه باندې هم فلمونه جوړ شوي دي هم پې ډرامې جوړې شوې دي او یو معیاري کار به مخکې کېږدو یعنی د 2000 نراواله تر 2013 پورې یعنی د اول سر نراواله 1970-71 نراواله تر 2013 پورې د پښتو فلمونه به داسې کېده چې ډیر زیات ښه معیاري فلمونه به کېده ښه سټورینې به وي ښه سکرپټ به ښه مکالمې به وي ښه ډایلاګس به ورسره ښه سونګ به دغه فلمونه کېده او چونکې اوس هم کېږي په خپل نسبت ایچ ډي دور دی خو چونکې هغه ته نه رسي مینه زندہ آباد چې ډیر زیات یو کلاسیکل یو معیاري فلم چې په 26 جون 2004 کې د ارشد خان په ډایرکشن کې یو بهترین فلم دا شو چې ډیره زیاته ښکلې کامیابی دغه فلم ترلاسه کړې وه او د دې د کاسټ په حواله به در سره هم دوه درې خبرې کوم چې په دې کې عمران خان سیدرانور ورسره شاهد خان کامران جہانگیر خان چې ډیر زیات یو کلچري یو معیاري فلم دا شو چې د شاهد فلم پروډکشن نه دا پېښ شو چې ډیر زیاته کامیابی ترلاسه کړې وي نو د 2004 یو ښه فلم دغه ثابت شو چې ډیرو کتونکو یې صفت اوس هم ماته ډیرو کتونکو وي چې مینه زندہ آباد یاره د دغه څه پته لګي د ریلیز کېدو پته لګي کو نه ریلیز کېدنی یا په کومه سینما لګي دی ویکلی اپډیټس کې نو هغه چې کله اپډیټس مونږ ته ملاو شي په ویکلی اپډیټس کې بیا مونږ د خپلو کتونکو سره شریکو خو چونکې اوس د دغه فلم هیسټري وه دغه و چې ما یاره زه خپلو کتونکو سره شریکم د ریکویسټ په تھرو ویډیو تاسو کمنټس وکړئ چې یاره ستاسو په زړه باندې د کم فلم دغه دی چې یاره تاسو وایئ چې د هغې تاریخ زمونږ نه هېر دی هغه مونږ سره شریک چې دغه فلمونه مونږ بار بار په سینما هم کتلي دي زمونږ نه ذهن نه هغه سټوری نه دی هغه دغه ومتو چې یاره دا په څه کهانۍ داسې کتونکي به پکې وي چې یاره هغه به درې څلور څلور ځل دا فلمونه کتلي د 2004 یو ښه فلم و چې د نن ورځې پورې د دې وشو نولس کاله وشو دا دی 20 سال ته یعنی شلم کال ته پوره کېدو والا دی نو داسې زاړه فلمونه دي عجیبه سیستم دی زموږ د پښتو د فلمونو مونږ به سوي خو زمونږ کوشش چې ریکویسټ وکړو غوښتنه وکړو چې یاره دا زاړه فلمونه کم د 1999 2000-2001 دغه کې کوم فلمونه شوي دي چې هغه ریلیز کړی شي دا فلم په کې بیا د 2004 یو ښه فلم و ما یې زه به کتونکو سره په دې باندې ویډیو کوم هیسټري به ورسره شریک کړم امید در چې ستاسو خوښي اسمان راکړئ اجازه تلوي الله په امان.